السلام علیکم گرانو مینوالو، زه عبدالوهاب ماسوم ستاسو خدمت کې لیبیا زیرما. ابرار خان مونږ بخنه غواړو یار، ډیر وخت نه کمنټس کړه چونکی مونږ سره وخت نه و چې مونږ د فرمیش پوره کړه. نو نن انشاء الله بس زه چرته روان هم، خو زه بس سلو موشن کې یو دا نغمه اپلوډ کوم چې تاسو زده کړو، که ټول ملګري زده کړو کوي، او انشاء الله بیا که وخت راغلو انشاء الله دبلی سره به درته وړاندې کوم دا غزل، او دبلی سره به درته کوم انشاء الله تیز موشن کوي درته پلی کوم. اوس چونکه ما سره وخت نشته، زه روان هم چرته، او بس ما چې رضی د ملګرو سره به ابرار خان به کمنټس ارمان به پوره شي، ټولو ملګرو به چونکه پوره شي او زده کړه به وکړي. نو رضی د یو هرون بچا په آواز باندې منصور صاحب کلام دی، ډېر ښکلی کلام دی، وخت به راځي چې غږ د زهرو به خمار نه لري. نو رضی چې سلو مشن کې تاسو سره زه پلی کوم، او مینه او مننه. برزی رازی برزی چې غخ د زهرو بخمار نه لري، برزی چې غخ د زهرو بخمار نه لري، منصور بغیر زمستانه ملا بدار نه لري، منصور بغیر زمستانه ملا بدار نه لري، وقت برازی رازی جی. اور اگین پیسو آورا ہے again. دا کټ دی چې کله تاسو مصری ته بربره وایي. اوس اندرا دا مرغند راشي زموږ لپو کې د زالی وکړي، داسې هم ورسره راځي اگین. مرغند راشی زمون لپو کې د زالی وکړي، مرغند راشی زمون لپو کې د زالی وکړي، هر مونږ نلری
منصور بغر زی مستنا مولا بدان لری ډیر مننه انشاء الله امید لرم چې خوخه بمې نغمه او انشاء الله که ټایم ملاو شو زبر تاسو تیز مشم که هم دا پلی کوم او انشاء الله بس تاسو په لار په دیوانی پریکټس کوی چې زموږ نو ډیر مننه تاسو شکریہ.